درنو لیدونکو السلام علیکم. سرور ستانکزی لیکي د امریکا د سنا په مجلس کې تیر ورځ تود بحث و. ځینو سناتورانو ویل اشرف غني باید محاکمه شي، امریکا ته خیانت کړی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر 2 ځله ویل اشرف غني موږ سره ژمنه کړې وه چې تر وروستۍ مرمۍ به جګړه کوي، خو هغسې یې ونه کړل. ټرمپ په لیوني انداز ویل ما پخوا هم په غني باور نه کوو، زه پوهېدم چې دی موږ ته ژمن نه دی، خو جو بایډن یې غلط کړ. بایډن هم د ولسمشر غني اړوند نظر ورکړ، ویلې ما سره 2 اونۍ وړاندې کلکه ژمنه کړې وه چې جګړه کوم، ما هم د ملاتړ ډاډ ورکړی و، خو دی وتښتېده. دا څو ورځې د امریکا رسنۍ ډېرې دقیقې څارم. د امریکا سیاستوالو له خبرو ښکاري چې ډېره عقدې شوي دي، زور یې ورکړی او سخت غوسه دي. له خبرو یې څرګند برېښي چې تر وتلو وړاندې د ګران افغانستان د سم رانولو پلان لاره، خو دروند غني په هر څه کې لغتې وروهلې. دوی فکر کړی و چې ولسمشر غني هم د ځینو عربي هیوادونو د سیاستوالو په ډول د واک وږی، لکه په عربي هیوادونو کې چې یوه خوا د حکومت او بله خوا د داعش ملاتړ کړی و او کاوه. دړې وړې مو کړل، د هغوی خپل منځي د عقدو حد مو دومره لوړ کړ چې حتی په یوه او بلې کیمیاوي بمونه استعمال کړل. نو په افغانستان کې به هم عین کار وکړو، خو بابا شیطان امریکا خړې سترګې کړله. داسې سیاسي لوبه یې ورسره وکړه چې د امریکایي سیاستوالو د عقدو درد به په ډیرو کلونو کې هم ختم نشي. هغه هلیکاپټرې چې له امریکا څخه افغانستان ته لیږدول شوي د امریکا په میلیونونو ډالر مصرف پرې راغلی دی. دوی فکر کاوه چې په هغو تیارو کې به افغانان د خپلو افغانانو کورونه بمباروي، خو چې دروند غني په هغو تیارو د افغان وژنې مخنیوی وکړ، اوس یې له ډیره درده له منځه وړي. زه چې دا څو ورځې د جو بایډن او ځینو نورو امریکایي سیاستوالو عقده‌يي خبرې اورم او لولم، زړه مې له ډېرې خوښۍ هوا شي. حتی له بابا هم په زړه کې په آرامه د مننې کلمه زمزمه کړم. امریکا فکر کړی و چې دا شیطاني سیاست یوازې دوی کولی شي، خو دا ځل بابا قانع کړل چې ستاسې په ډول نظامي قدرت نه لرم، خو په سیاسي لوبې کې به باید شاګردي وکړئ. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو را سره تر پایه پورې لیدلی وي. که به دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.